أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم اوریدونکو په 19 تاریخ د اتوار په ورځ 2020 د مارچ میاشت کې په کوټه کې جنوبی پښتونخوا ښار کوټه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه ده. دا جلسه به د جنوبی پښتونخوا بلوچستان د اولسونو دا مسائلو دا هغه مسائلو د حل لپاره د مطالبه لپاره به وي. په دې کې به د ارمان دونی د کیس په حواله سره یو لوی غږ پورته کیږي. تر دې نه علاوه په دې خاوره کې چې څومره قبضې دي، څومره په خلکو تشددونه دي، څومره د خلکو هدفي وژنې دي، څومره